نن به موږ په چپټر 3 کې لیکچر نمبر 13 کوو. په پریویس لیکچرو کې موږ د ریډو او انډو کړه چې ریډو زموږ سره څه کار کوي او انډو زموږ سره څه کار کوي. انډو چې کوم کار موږ کړی هغه موږ څه کوو، ختمول غواړو. هغه ته موږ یو آپشن استعمالو چې هغه زموږ سره دی انډو. یا هغه کار موږ وروسته ختم کو بیا وایو چې نه هغه کار موږ واپس راوړو غواړو، نو هغې دپاره موږ ریډو استعمالو. دا په ایډیټ منیو کې. اوس د دې دپاره موږ داسې کوو چې دغه منیو ته بار بار تلو هلته کلیک کول دا لږ ټایم کنزیومینګ دی، دا ټایم اخلي. او پروفیشنل چې کله په دې سیس کې تاسو پروفیشنل شئ، کار پکې ډېر وکړئ یا کار ته په دې کې تاسو نور کار کول غواړئ، نو بیا تاسو ټول څه کوئ د شارټ کی په تھرو کوئ. نو دا کم ریډو انډو موږ د شارټ کی په تھرو هم کولی شو. هغه شارټ کی زموږ سره Ctrl+Z دی او Ctrl+Y دی. Ctrl+Z دا به زموږ سره کار انډو کوي. کوم کار چې موږ وکړو هغه ختمول غواړو، نه مې خوښ، نو هغه موږ څه کوو Ctrl+Z به ونیسو، کوم کار چې موږ په ټایم کې کړی به زموږ سره ختم شي. اوس دغه کار ورک شو او بیرته راوسته غواړو، له ریډو کول یې غواړو، د هغې دپاره موږ کوم بټن نیسو، یو به کنټرول او بله وای بټن په یو ټایم نیسو. کنټرول بټن به ونیسو بیا پسې وای وهو، نو هغه کار به موږ له واپس راوړي. دا موږ کوو. نو څه به وکړو، په ورډ ته ځو، ورډ به ولیکو په سټارټ منیو کې او انټر به پسې وکړو. دا زموږ سره ورډ کولاو شو. اوس په دې کې زه یو لیکل کوم. دا کرسر د بلینکینګ چې کوي دا کرسر دی، دقلته به لیکل سټارټ کړي. I am in class 6. زه په شپږم جماعت کې یم. I am in class 6. اوس دې له دا فونټ لږ غټو، بولډ به یې کړو او لږ سایز به ولږ غټ کړو، 24 سایز شو. رنګ ورته بدلو، لږ کار پکې کوو چې موږ هغه بیا بیرته څه وکړو چې انډو یې کړو، چې هغه کار زموږ څه صحیح انډو شي. دې له دا رنګ ورکړو، ایټالیک کوي، اول به سلیکشن وکړو، بیا به څه وکړو ایټالیک یې کړو، انډرلاین به یې کړو، شاته ورته رنګ بدلو. دا کار موږ په دې کې وکړو. اوس زموږ په دې کې دا شا دا رنګ نه دی خوښ، دا ختمول غواړو، موږ به څه کوو Ctrl+Z به ووهو، شاته رنګ زموږ سره ختم شو، هغه رنګ زموږ څه شو لاړ شو. اوس لږ ساعت بعد موږ وایو چې یاره دا شا رنګ صحیح و، بیرته فیصله بدله کړم، بیا پسې څه کوو چې بیرته راولو. نو ریډو آپشن دپاره موږ کوم شارټ کی ووهو Ctrl+Y، واپس رنګ راغی. یا مکمل دا ټول کار موږ کوم چې کار کړی دا ټایم په ټایم ته ختمو. دا وګورئ سایز ونه موږ دغه کړی هغه هم ختم شو، هغه ایټالیک هم ختم شو او رنګ هم ختم شو او سایز ونه موږ غټ کړی هغه هم ختم شو. چې څومره ته Ctrl+Z وهې نو کوم کار چې تا کړی هغه به ربطه څه کېږي په نمبر باندې کمیږي. خو اوس دا کار زه بیرته راولم، نو کنټرول به ونیسم او وایو پسې وهم، نو یو کار چې پکې ما کم کړی هغه به زموږ څه صحیح واپس راځي. دا وګورئ یو پیر بیا وهم نو هغه رنګ به واپس راشي. دا زموږ سره د Ctrl+X د Ctrl+Y او د Ctrl+Z آپشن شو. اوس راځو کټ کاپی ان پیسټ. اوس موږ په پینټ کې کټ کاپی ان پیسټ کړو، تقریبا هغه سیم شیز به په ورډ کې وي چې کټ به څنګه کېږي، پیسټ به څنګه کېږي، کاپی به څنګه کېږي. نو اولنۍ طریقه څه ده، منیو بار ته به لاړ شو، هلته چې کوم ټیکسټ موږ لیکلی هغه به سلیکټ کړو او هلته به څه وکړو که کټ کوئ نو کټ آپشن ته به لاړ شو. دا وګوره منیو بار کې به ایډیټ ته راشو، ایډیټ کې که موږ کټ کوو نو کټ ته به راشو، که کاپی کوو کاپی به کوو، که پیسټ کوو نو پیسټ به کلیک کوو. صحیح ده. دیو زموږ سره دا کړي ده، موږ پریکټیکلي کوو. دویمه طریقه زموږ سره دا چې ټول بار ته به لاړ شو. ټول بار څه شی دی، هغې ته به لاړ شو، هلته به یو ټیکسټ موږ کوم لیکل چې موږ څه کوو هغې سره کټ کاپی یا پیسټ کوو، نو هغه لیکل به موږ اول سلیکشن کوو، هغه به څه وکړو سلیکټ به کړو، بیا به دلته څه وکړو په ټول بار کې به زموږ سره دا کینچې والا نشان به کلیک کړو، نو هغه به زموږ سره څه وشي کټ شي. که کاپی کوئ نو هغه ټیکسټ به کاپی کړو، هغه به سلیکټ کړو، بیا به څه وکړو ټول بار ته به لاړ شو، هلته بس یو 2 پاڼې کولاو شوي دی یو بل خوا ته، هغې د دغې آیکن نه مطلب دا دی چې دا زموږ سره کاپی کوي. نو چې دغه موږ کلیک کړو نو زموږ سره به څه وشي کاپی وشي. بیا یې که پیسټ کوو نو دا نشان به زموږ سره راځي، دا نشان به وکړو دا به زموږ سره پیسټ کوي. خو دغه کار موږ مخکې په پینټ کې ویلو، اوس یې دلته بیا وایو چې دا کار موږ د شارټ کی په تھرو هم کولی شو. د خپل کیبورډ نه به ډایرکټ بټن وهو دا درې وړه کاره به راله کوي. که کټ دې کوم دا آپشن
چې دې په ځای چې زه منیو بار لازم یا ټول بار لازم ولته دا بټن کلیک کوم نو هغه په ځای ولې دسی ولې کوم چې کنټرول ایکس ټیکس به سلیکټ کم او سبا کوم کنټرول ایکس په پسې وم دا کټ کار به زما سره کنټرول ایکس کوي یا که کاپی کوم نو دې ټول بار د تلو نه ولته دا وهل هغه په ځای زه کوم ډایرکټ کنټرول سی به یو ځای کنټرول بټن به ونیسم سی به پسې وهم دا به زمون سره سو کی کټ لغه کوي دا کاپی کول به کوي که یا ببل ځین کې زه اوس پیسټ کول غواړم پیسټ کول تاسو ته ما ویلو چې اوس موږ واغستو او هغه موږ څه کوو کټم کو یا کاپیم کو وزا پسې موږ په بل ځین کې خوده غواړو په بل ځین کې لیکل غواړو نو ډایرکټ به پسې سو کو کنټرول وی به وو او شیز بلته فیسټ شي والته وشي ولګي نه غته موږ سوایو فیسټ کول وایو بل زموږ سره د ټیکس کو سل دا ډیلیټ او دغه زموږ سره دا د ډیلیټ کار به موږ څنګه کوو ډیلیټ کار به موږ داسې کوو چې کوم سیز کوم لیکل موږ خړوو کوم تصویر ختمونه هغې دپاره موږ څه وکړو هغه ستا تصویر یا لیکل به سلیکټ کړو د سلیکشن نه بعد به ستاسو په کیبورډ کې یو بټن چې ډیلیټ به پې لیکلي هغه ډیلیټ بټن به ووهې نو هغه هر څه به غونډ څه شي ختم شي ډیلیټ به شي یا د دغې نه علاوه یو بله طریقه هم ده هغه دا ده چې کله ته لیکل وکړې د هغې په سر کې دا کرسر دا بلینکینګ چې کوي تاسو ته به زه وښیم دغه کرسر چې په کوم ځای پروت وي نو په دې کیبورډ کې یو بټن چې هغې باندې لیکلي بیک سپیس BACKSPACE بیک سپیس یې پې لیکلی چې دغه بټن ته وهې نو ستاسو چې تا مخکې کوم ABC کې کوم لفظ لیکلی کوم کرکټر د لیکلی نو هغه به زموږ سره خړېږي ختمېږي به دا موږ پریکټیکلی کوو نو موږ به څه وکړو خپل WordPad ته لاړو WordPad ته چې دلته راغلی نو اوس زه وایم چې دا 6 دې څه وکړم دا ترې کټ کړم اول ته د شا بیکګراوند ته دغه Ctrl+Z به ووهو چې د بیکګراوند رنګ ته خړ شي اوس راځم څه وکړم چې پیسټ کټ آپشن موږ څه کوو استعمالول غواړو او په دې څه باندې په دې کلاس باندې دا کوو دا کلاس به زه سلیکټ کړم دا کلاس وکم سلیکشن کوم چې کله دا زه سلیکټ کوم نو بیا بدلته زموږ څه دا وګور دا آپشن راغلی کاپی کولې غواړو کټ کولې غواړو کبل کلم کاپی کا کټ او کاپی کن بیا دا فیسټ آپشن استعمالو فی الحال زه کاپی کول غواړم نو په دې کاپی په کلیک وکم وسې په بل ځای کې څه کوم سلیکشن کوم لاندې راځم دلته کوم دلته زه اوس کوم پیسټ کولې غواړم په دې ځای کې څه کول غواړم پیسټ کول دې له راشم دا پیسټ وګورئ دوه آپشن یې راکړي یو دا چې د بل ځای کې څه شی کاپی کوم دلته پیسټ کوم کنه دمه څه پیسټ شوی دی مخکې نو زه به څه وکړم دا پیسټ آپشن بوم دا وګورئ د سره لاندې څه وشو دلته راغی اوس کافي دار شي نه اوریجنل موجود دی خو یو بل کاپی کو یو بل هم کولای شم تاسو ته بیا راشي ته پیسټ وای اوریجنل به زموږ سره موجود دي خو دې کاپیانی موجود دي تاسو کوم خلک کوی ستاسو کاپی نه ځکه کاپی کول کو نو اوریجنل موجود دي خو ته نور دا غینه ولیکې نو دې ته موږ سوای کاپی وایو اوس دغه 6 له سه دا کلاس ته زموږ سره دې به سو کو سلیکشن یې وکړي اوس کټ آپشن ګورو چې کټ آپشن څه کوي دې ته وګورئ د کټ CUT دا کینچي ولا ورکل صحیح ده دا کینچي نشان دی په پخوانی WordPad کې به دا ځان ډو ټول بار کې او د منیو بار کې به د منیو د لیکلو په تروم کول خو څه په دې کې دوانه یو ځای کړی دي دا وګورئ دا کټ بزوم چې کله زه کټ وم نو مکمل سیس ختم شو کټ شو دا غزینه سو کو کار د کینچي دی کینچي باندې چې کله په پاڼه کې لیکل کړي او کینچي په سر راوړو نو کټي ګونو د پاڼه ازګین مکمل ختم شي او کافی هغه چې کله بل کس کاپی او موږ پین او پنسل لاوالو هغه ته ګور لیکل کوو نو دا هغه لیکنه په ځای پاتې شي او زمونږ څه چل وشي زمونږ مقصد پوره شي او کټ کول صحیح چې مطلب دار د کینچي باندې او سیس کټ کې نو پازګین کې پاتې نشي کنه کټ آپشن مو کو اوس موږ د څه کوو چې دا سیس سکو دا کرسر چې کوم دین کې بلینکینګ کوي دلته یې سکو پیسټ کو پیسټ پسې هوا او دې پیسټ لراشي نه دلته وګورئ اوس دا غلطه شو دا زموږ د کټ او د کټ او کافی او د پیسټ فنکشن شو چې دا موږ سره څه کار کوي اوس راځو او د ډیلیټ فنکشن ګور چې ډیلیټ فنکشن موږ سره څه کار کوي د ډیلیټ فنکشن لپاره موږ د څه وکړو چې کوم څه موږ ډیلیټ کول غواړو نو اول باغه سو کو سلیکټ وکړو کلاس موږ سلیکټ کو اوس بس وکړئ تاسو کیبورډ کې تاسو د کیبورډ تخپل به وګورئ نو پاغي کې ولته یو بټن ای پاغي به لیکلی ډیلیټ DELET ډیلیټ چې کله دا بټن ما سلیکشن کړل لیکل می سلیکټ کړلی او زه بس ډیلیټ بټن وم دا غ ډیلیټ به هغه سلیکشن کې چې کوم لیکلو هغه مکمل ختم شي یو طریقه دار ده لیکل ختمول لپاره بل طریقه دار چې دا کرسر بزرا عالم چې کوم ځګینه زه خړول غواړم نو الته به سو کوم دا غي ځګین خې طرف ته وکم لکه دا کلاس زه خړول غواړم نو ما خې طرف ته دا کرسر راوړو او کلیک به وکړو تاسو وګورئ دا بلینکینګ کوي پړقا کوي
نو اوس تاسو په دې کیبورډ کې یو بټن دی چې په هغې بیک سپیس لیکلی BACKSPACE بیک سپیس په لیکلی که دا بیک سپیس بټن زه اوس ووهم د دې نه دا بلینکینګ چې کوي د کرسر نه چې ګس طرف ته کومه کریکټري ABC کې نو هغه به زما سره څه کېږي خړ کېږي یو پیر مې ووه یو خړ شو دو پیر مې ووه دو خړ شو درې پیر مې ووه اکثر لیکلو کې د سړي د څه غلطي وشي لکه مثال په طور زه د سټوډنټ سپیلنګ له سټوډنټ لیکم STUDE او ډایرکټ پسې درې څلور اینونه وول غلط شو نه د دې د خړولو لپاره اکثر موږ بیک سپیس استعمالوو او هغه ختمیږي صحیح ده سټوډنټس ته وګورئ اوس راځي چې ټیکس کې شکل او صورت تبدیل کرنا اوس زموږ سره یو ټیکس موږ لیکلی دی او په هغې کې موږ څه کوو د هغې شکل صورت بدلو فارمیټ یې بدلو دا فارمیټ مینیو ته موږ لاړ شو هلته چې کوم موږ سلیکشن وکړو لیکل هم سلیکټ کړي نو په دې کې موږ څه وکړو فارمیټ ته به لاړ شو او فارمیټ کې بیا زموږ سره د خو دې آپشن بل آپشن په هغې کې موږ څه کولی شو یو د دې د سایز بدلولی شو دې له رنګ بدلولی شو او د دې د فونټ سټایلونه جدا جدا قسم لیکل شوي هغه کولی شو نور هم پکې ملاشه تبدیلیان ایټالیک دی بولډ دی انډرلاین دی اپر کیس کول غواړي ټولې لوور کیس کول غواړي نو هغې ته موږ څه کوو اپر کیس کیپیټل او سمال لیټر چې اپر کیس چې کوم وي هغې کې دا ټول لیټر ټول ABC به صحیح دا به کیپیټل وي په لوور کیس کې موږ ته وایو چې ټول زموږ څه صحیح لیکل چې کوم شوي کوم لفظ چې لیکلی شوی نو چې په هغې کې ABC زموږ سره ټول صحیح او واړه سمال لیټرز دي دا موږ کوو پریکټیکل دا وګوره دوی دغه طریقه ورکړله دا موږ څه کوو دې ته ډراپ ډاون منیو وایي چې کله ته کلیک وکړې د تیر نشان کته وي مخکې څه نه خو چې په دې ته کلیک وکړې نو شاته یو کته یو پاڼه غوندې کې کولاو شو په هغې ډېر آپشن ورکړي ته یو یو سلیکټ کولی شي دا موږ کوو دې ته ډراپ ډاون منیو وایي ینه دا رنګونه دا موږ پریکټیکلي تاسو ته کوو دا وګوره دې کې ته سایز بدلولی شي دا بولډ یې ورکړلی B ایټالیک دی انډرلاین دی رنګ پکې بدلولی شو دا ټول موږ څه کوو پریکټیکلي کوو اوس په دې کې زموږ سره شارټ کی استعمالیږي یو Ctrl+B دا Ctrl+I دا او یو Ctrl+U دا Ctrl+B موږ دا Ctrl+B موږ دا بولډ کول لپاره کله چې لیکل داسې واضح شي غټ شي د هغې دپاره موږ استعمالوو بل زموږ سره Ctrl+I دا ایټالیک دا لیکل چې یو طرف ته کاږه شي دې ته موږ ایټالیک وایو دا موږ دا شارټ کی په ترو کولی شو چې کنټرول په کیبورډ کې ونیسو او آی پسې ووهو نو د هغې په ترو هم موږ کولی شو بل زموږ سره Ctrl+U دا موږ به اوس لیکل کوو د هغې لاندې چې کرښه راځي نو دا موږ د منیو په ترو هم کولی شو او د شارټ کی په ترو هم کولی شو چې که Ctrl+U موږ وواهو او کوم څیز موږ سلیکټ کړی و لیکل نو هغې لاندې به کرښه جوړیږي دا اوس راځو موږ څه کوو پریکټیکل دا کار شروع کوو نو اول به موږ لیکل وکړو ورډ فیډ کې دا لیکل ختمو دلته زه لیکو چې I am in class 6 I am very intelligent اوس زه کوم چې دا لیکل دې لیکلو څخه به زه اوس فارمیټ هغه ته به صرف فارمیټ مینیو ته به لاړ شم دا زموږ سره فارمیټ مینیو دا موږ ډسکس کړي وو اوس دې لیکلو زه داسې کوم چې دا به زه اول به سلیکشن کوم دې ته ما څه وایي دې ته سلیکشن وایي کرسر به راولئ دلته به یې کېدئ بیا چې کله تا کرسر کېښودو نو بیا به ماوس څه وکئ ماوس ته به ګوته نه چوته وي دا ماوس به څه وکئ دې طرف ته ګوته به ترې نه چوته وي راکاږئ به او کوم ځای کې نه پرې سلیکشن کول غواړئ هغه به سلیکټ شي که د دې طرف یې کوئ نو دلته به یې کېږي ګوته به پرې کېږدئ په ماوس باندې چوتوی به یې ترې نه دوه پیره پرې ووایئ او بیا به دا کرسر دې طرف ته راشي دا سلیکشن کېږي او دویمه طریقه دا ده چې څه به وکړو چې کرسر به راولو دلته به یې کلیک کړو د رایټ سایډ ته راوستو نو شیفټ بټن به ونیسو په دې دغه کې کیبورډ کې شیفټ بټن SHIFT پې لیکلی دا به ونیسو او بیا زموږ سره یو څلور بټنې چې تیرونه یې پې کلي یو بر سر ته تیر تللی یو ګس سایډ ته تیر تللی یو لاندې سایډ ته تللی یو ښی سایډ ته نو په هغې کې چې موږ اوس دې ځای کې موږ ګس طرف ته سلیکشن کوو نو موږ به څه وکړو د ګس طرف تیر به ونیسو او وهو به دا هم پرپسې څو پیره به دباو کړي څو پرې دا سلیکشن اخیره سر ته رسېدلی نه نو دا زموږ سره سلیکټ شو اوس دې له موږ فارمیټ مینیو ته راشو اول موږ ګورو چې دې له موږ د سټایل بدل کړو لیکلو دا طریقه وله بدل کړو دا وګوره دا ډراپ ډاون مینیو دلته څه نشته خو دا وړوکی تیر نشان دا ما کلیک کړو نو لاندې زموږ سره یو بلا شی سټایلونه کولاو شو دې ته ډراپ ډاون مینیو وایي په دې کې اوس زه چې کومه طریقه غواړم نو بلا شی دي پکې سوونه دي چې کوم پکې ستاسو خوښي هغه پکې سلیکټ کولی شي دا اوس ګوره زه نه دا سلیکټ کوم دا ما سلیکټ کوم دا د نه خوښ بل سلیکټ کولی شي بلا شی دي چې ستاسو طبیعت کم برابري دا ایریل بلیک ما سلیکټ کوم
دا زموږ سره د فونټ سټایل دی. اوس راځو موږ ګورو چې موږ د خپل ټیکس سایز بدل کړو. نو سایز بدلولو لپاره به دلته راشو، دا ډراپ ډاون منیو به کلیک کړو. په دې کې زه اوس سیوا کول غواړم، نو د 48 ته به راشم. دا زما سره سایز سیوا شو، که کموم یې نو کمولی هم شم. دا زموږ سره سایز کمی سیوا کوي. بل زموږ سره دلته د کلر آپشن دی. زه داسې کوم چې دلته رنګ جدا کوم، نو ډراپ ډاون منیو مې سلیکټ کړه او زه چې بلو کلر ورکړم، په دې بلو مې کلیک وکړو، نو زموږ سره کلر هم بدل شو. اوس زه وایم چې دا لیکل زموږ سره سیده دي، داسې لږ تیر چا شي، هغه ایټالیک شي، نو په دې ایټالیک کلیک وکړم، دا وګورئ لږ کاږه شو. اوس زه وایم چې لاندې کرښه راشي د لیکلو، دا یو دې باندې به څه وکړم، په دې یو باندې دا زما سره لاندې دې کرښه راله، دا به څه وکړم، بیرته واپس ختموم. اوس داسې کوو، په دې کې نور هم اپشن شته، تاسو دا وګورئ سیوا کېږي. دا زموږ سره د دې ځای نه دا لیکل سیوا کولی شي او بیرته یې د دې ځای نه کمولی هم شي. صحیح ده، واپس موږ 48 ته خپل لالو. دا د دې شاته دا کلر چې کوم دی، دا کوم سلیکشن چې موږ کړلی دی، نه شاته دا کلر موږ بدلولی شو. دا بیک ګراوند کلر دی، دا وګوره دا بیک ګراوند کلر موږ بدلولی شو. دا دغې نه کولی شو. د دې نه ښه طریقه ده چې شاته یې رنګ نه وي، دا ول موږ کولی شو. په دې کې بلا قیسې دي. دا لیکل موږ په ټول پیج باندې راوستی شو. دا وګورئ اګزیکټلی سایز بدلوي. بل دا چې ښی طرف ته هم بوتلی شو، منځ کې لیکلی شو، یا یې ګس ته چې سټارټ نه شروع شي، دا هم کولی شو. بل دې له موږ نمبر یې ورکولی شو، دا مو پریویس لیکچر کې کړلي. دې په منځ کې سپیس سیوا کول کمول، دا مو په پریویس کې کړلي. دا وګورئ سپیس سیوا شو، بیخي کمول، دا وګورئ دا کمولی هم شو. دې په مدد سره دا موږ څه کولی شو، یو طرف ته بل طرف ته وړی شو. دا وګورئ ته خپل ټیکس ایډجسټ کولی شي. اوس راځو موږ د بولډ لپاره او د ایټالیک او انډرلاین لپاره موږ شارټ کی ویلیو. نو اوس زه په دې کې داسې کوم چې دا ځای پکې سلیکټ کوم. دا زموږ سره الریډي بولډ دی. صحیح ده، الریډي بولډ دی. دا لیکل سټایل زموږ سره بولډ دی. دا زموږ سره که تاسو په بولډ او بولډ دریم کې هم که نه هم هغه سیم راځي. دا ایریل بلیک زموږ سره صحیح بولډ دی. اوس په دې کې زموږ سره Ctrl+I موږ ویلو، نو هغه به زموږ سره د دې بټن کار کوي. که دا بټن دی وواله هم دغه یو کار به کوي، او که زه اوس د خپل کیبورډ نه Ctrl او I بټن وواله نو هم هغه کار کوي. بیرته Ctrl+I وهم نو بیرته څه کېږي، ختمیږي. کرسر زما دا دی پروت دی، زه د Ctrl+I په ترو باندې دا څه کوم، ختموم او بیرته یې تیرچا کوم. اوس د دې لاندې زما سره زه وایم چې یوه کرښه راشي، د هغې دپاره به دې بټن باندې موږ کلیک کوو که نه. دا وګوره په دې بټن چې زه کلیک وکړم نو څه وشي، لاندې یې کرښه راشي. اوس زه څه کوم، د دې لاندې کرښه راولم، خو د کیبورډ په ترو د شارټ کی په ترو باندې کنټرول به ونیسم او یو بټن به پسې ووهم. دا وګوره ما کرسر خو په دې ځای کې پروت دی، اوس یې د خپل کیبورډ نه کوم. اوس یې واپس ختموم نو بیرته پسې Ctrl+U وهم، واپس زموږ سره ختمیږي. دا زموږ سره فارمیټینګ ټول دغلته کېږي د دې په ترو باندې. ښه دا طریقې موږ وکړې، دا کوم چې موږ کړي او دا مو شوې. د نن لپاره دا پوره دی، او په دې چپټر کې پاتې لیکچرې چې کوم دي هغه به نیکسټ ویډیو کې ډسکس کوو. والسلام.